واجب القدر حضرات علماء كرام زماني رودرنو محترمو ملمنو عودة دي لندي او نزدي من سر قريب على قوسر تعلق لرنكو عوام وخواسو مخكي جمع باندي ما تاسي تولو چه ان شاء الله راراواني جمع كبا دا امير المؤمنين سيدنا عمر فاروق رضي الله تعالى عنه سخر مبارك دا جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم او زمد علي مرتزا رضي الله تعالى عنه مول ان شاء الله دا غي واقع ببينو محترم ما دا منا او دا مزدلفي دا هغا دا اخيري سفر سخبر كروا محترم دا تقرير او دا واقعي دا عمر بن الخطاب نا دو خبر استاسي مخي تعرسكم اولا دا صحابه تعلق دا امام الانبياء امام الرسل خاتم النبيين جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم سرا شفوي من نوا اقلبي من نوا اقلبي محبته دا اقا جدائي كب سفر كوا كب حزر كوا كب دلقتم دا پاروا صحابه ونشو برداشت كوله دا آقا مبارک دنیا نه د ترول تلونه بعد د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه خلافت پس مکه باندې د صحابه کرامو د جوړ د صحابه کرامو د محبت دا یو زمانہ وا د ابو بکر صدیق رضی الله عنه لیکن صحابہ ناقرار او کہ اغوی پا منصب دا حکومت کی ولی نو خو اغوی خفو ناقرار او دا آقا مبارک پسی دا حقی یو سیدنا امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ ماتا ستاولیو چکل دے منا کے روایت داسے دے سعید ابن مسیب رحمه اللہ نقل کی وی عمر رضی اللہ عنہ یو ڈیرے دکانو دشگو جوڑ کو یو کپڑے پیواچو لاو عمر سے پسم لاستو دلک ٹیم دا پارے سر کی خودو بے سر مبارکو چت کو عثمان طرف تے اولی دل دعا من د دعا نن سبا قسم دے خندا جوڑا کڑے او دعا تا آقا سوئی الدعاء مخ العبادہ دا غص اگا اڈو کے چمات کی پا آگے کی چکی پرتوی آگے تا مغص وئی اڈو کے دا غاو دا ساروی اگر چکل تا تا دو غخی درکون که درکینو اگر در پا احتیاط ماتای وی پا دی اڈو کی کی مغز دے تلی در تا اصل اڈو کی نا بلکی پا اگر اڈو کی کی چکم خواگ دی اگر در تا تلی اڈیر پا احتیاط در تا پا گتای کی دروا چای وی خیل کواگ ور اڈیر خواری مور سرکڑی دا ورنو دا عبادت مغز چکم دے اگر دعا دا صحابو دعا گانی غفتلی من دعا نغوارو تاسی گوری زمون جماعتونو که دعا گانو سلسلہ ختم شو گنا دا ختم شو ختم دا
زکل جمع ورکوم نو دعا کوم چې کوم بل استاد وړاندې شي هغه نه کوي بیزی دانی خاص دغه مسله چې مونږ خوري منم چې آقا مبارک فرمایي خپل کورنا د عبادت نام محرم وي خپل کورونو کې د عبادت صحیح سکوي آقا مبارک با سنت په کور کې کول آقا مبارک با ډېرې دعاګانې کور کې غوښتلې یو ځل استسقا د پاره صحابه کرام را جمع شو باران غواړي نبی علیه الصلاة والسلام دعا غواړي صحابه کرام ورباندې آمین وایي استسقا مونځ فرض نه دی واجب نه دی دا کوم یو مونځ دی سنت مونځ دی نبی علیہ الصلات والسلام د سنت نه بعد اجتماعی هیئت سره دعا وغوښتله موږ په دعا شرمیږو قسم دی دعا کې چې کوم خوند دی دا په بل څه کې نشته دعا کې د معشوقې او د عاشق مخامخ کیدل وي عمر رضی الله تعالی عنہ می دعا غواړي سعید بن مسیب رحمه الله فرمایي وی امیر المؤمنین دعا اغختل چی یا الہ العالمین یا اللہ گرم اسپین شوا رعیت یا اللہ سے واد چار چاپیر زما حکومت یا اللہ رعیت تا رسیدل نشما آغا عمر رضی اللہ تعالی عنہ سرد رعیت غم دے ورسل شپی من معمولی کونسلر یا غلط شپی دروازہ ہوا نازم سب تا دروازہ ہوا چیر جی لگ را پاس سے کہو زمان کور کی بیماری در پا بسی گی نازم سے پریدہ قسم دے چھ ما مولاتم دروازہ ہوئے دو سو باری در تا جوڑے کر یار دے شپے تو گو راو دے حالات تو گو راو تب عمر پس ٹول یہودیان گر زیدل لیکن دا اللہ خوف یروا یوزلی اسما بنت عمیس دادا عمر فاروق بی بی دا دیو ازرا پاسی دلم عمر رضی اللہ تعالی عنہ نو بستر باندی وی ما سوچ کو چی دا کم خوالارو نو ازرا ٹیم ور پسی بات را اوہ تلم وی ما خبری ووری دی چی عمر دا چاہ سر لگے دی خبری کئی رضی اللہ عنہ اللہ اکبر کبیرہ ما کو کی خودو و دی خبرو کی دا عمر رضی اللہ عنہ دا ما ور دل چھتا انتظارو کو زبا ہر روزم واپس ز لارم ما تپوسو کو یا امیر المؤمنین تاسو چھا سر خبری کولے عمر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک ورتوی تا آرام وکا او دشا ستا چی کرا و خراغ بے بتا خپل کار کے دا و زما کار دا عمر رضی اللہ عنہ تا چاول چیر آغلتا یہ معمولی گوندہ کی کپڑے نے تنبو آلے شوئے دے خو جڑا دا پکی دا پیغام روڑن کے سوک دے پیغام روڑن کے علی مرتضی رضی اللہ عنہ دے علی مرتضی ورتوی یا امیر المؤمنین ما التا فریاد ووریدو زدار سر زما زکاگی چایو داسی خبر اکڑلا چداغی مقصد او مرام توی عمر رضی اللہ عنہ ورتوی پکم طرف باندی مخی ورتو خودا پلان کی قبیلی تانیز دی پا دشتکی او سو پروتے او جاڑی عمر رضی اللہ عنہ مبارک میں ورروان شو حالی سے پا انتظار کی دے چی دی پا ماتا واس گئی عمر سے بڈارک لارو آغی تمبو سرائی جڑا دا فریاد دے آواز را اوزی بار سڑے ناس دے
سر پخپل خپو باندې خودل زنګنونو باندې ډېر زيت پریشان دي دخلين دا الفاظ وتل يا الله يا الله دا سنگ امیر المؤمنين دي آبی غما خوب نو باندی پروتے او منگا دی تکلیف کی پراتیو عمر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں اوری دل پوگا باندی ور تلاس کے خودو ور توی اے دخد بندہ سچل لے جڑا دا ور توی سزان ورز قیمت براش عمر بدگریوان نا اونی سمان ددو کون سردار تبای بو زمان ورتبویم یا رسول اللہ تا دزان نباد دا سنائی پری خودلیو چه بیغم بے آرام و خوبو نکول اے مسافر ازم مسافر ما دا حال تپو اسم مکوا ورتبوی عمر پریدان تکلیف سدے تکلیف دیرا تو آیا اور توی دنو نبا شمان میں جاڑی اولگا دا ما شمان میں اولگی تندی تنگڑی دی او پدی حالاتو کے مور دا اولاد بیمار دا او مرد بیغم خوبو نہ کئی او منگ دے پدی دشتو کے پراتیو عمر رضی اللہ تعالی عنہ پمندلا پریگ دے عمر سکے بی بی توی پاسا اے اسما پاسا آغا ٹیم دا خدمت تیرا آگے چی تھا تا پوس کولو زر کوارا پاسے گا اسما بنت عمیس را پاسے دلا ودا میر المؤمن انٹا بردے داور تنوی چی انتظار کوا دے عشق سودا دا پٹ سودا دا چا تراز مخکار کوا او بی بی زر زر کوا اوڑا عمر راو آغستلا بی بی توی اے بی بی دا اولاد دا پارا چی دا زنانا اس سیست ضرورت ویزان سر راوالا یو دا خدے ملمن باندے دا اولاد تکلیف دے زچی لارشو داغی خدمت دا پارا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں بوجھے راغستے دا بی بی ور پسی روان دا آتم بوتا ورسیدل عمر رضی اللہ تعالی عنہ ورتوی اے بی بی دنن لارشا زبدے سر خبر کو ما مسافر سر لگے دے وہ خبر کئی انس ابن مالک رضی اللہ عنہ فرمائی وی آقا مبارک بفرمائل عمر رضی اللہ عنہ کی دیر صفات دی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پراتے دی ٹولو وے الحمدللہ سرنگا ابراہیم علیہ السلام بغیر ململ اٹھے نہ کھڑلا او حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ب ملمانے دیر خو ملمانے دیر زت خو یوشو ملمر اگے خبر کی خبر رایا دے لری زنا ملمر اگلے اگا غیر مذہب ہو اسلام سره ایسا تعلق نو تپو سے اوکو چی دا مسلمانانو خلیفہ سره ملاوے گم که زمان حکمرانان دا اللہ نو یریگی او ہر سره مامخ کی جمع باندے ویلو ہر سره خپل چکم صفت اللہ ورکڑے پا خپل صفت پاتیشی قسم دے حسم نشتا سکون او خوشحالی دے انشاءاللہ خمم ٹول دا سیو اللہ دے رحمو کی ملمر آگے تپو سے اوکو چی دا مسلمانانو خلیفہ سلام ملاوے گم دیر خدا امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ مبارک فارغ شو دا خپل سرکاری امور نا فارغ شو کور تر آگے ملمد اننا شو دا عمر فاروق خاص زید ناست کے ملمت آئی روٹے را اویستلا روٹے اخوڑلا بے عمر رضی اللہ عنہ مبارک تی تپوس کئی سنگ راغلے وی تد مسلمانانو خلیفی وی خادم ما حکم کوا
وی تاسره می کار ده ورته وی ذاتی کار ده کنا حکومتی کار ده ده یعنی سو فیصله دی راوړی هغه ورته نه ذاتی ستا ملاقات تر اغلم عمر رضی الله عنه سوکړل دیو بل او هغه ته پوکه ورکو دیوی مړکړه دیوی مړکړه مونږ د زکات وړ راشي زمونږ نه پیزه د مالدارو جګړای قسم په خدای ماته او چاول مولوی صاحب ستاده دی زوی بیماری کې ته د زکات پارم ډکا مول زال الحمدلله زکات چې د چا حق دی هغه ته ورکول پکاري زه د بچی علاج په زکات پیسې نه کوم الله رب العالمین به زما بچی ته صحت انشاء الله په ډیر لږ دوایانو باندې ورنصیب کړي انشاء الله خوشحالے گئی اگر کم سکیم والا پیسی دی بے نظیر سکیم والا دی کد چا والا دی مالدار زمان دمخ کی ورطا والا دی وکوی داس حق دینا دے امی اخلا احتیاط پکار دے عمر رضی اللہ عنہ سوکڑل پوکے اور کو ڈیوائی مڑکڑا ملما ورطا پوگل حسک دی ورطا و اید مسلمانانو خلیفان دیو دیو لی مڑکڑا ورطوی اے ملما دا خوراک وقت دا پارا ضرورتو تام تی پیدا واغستا امام تی واغستا لان خوچ زکل خلیف شوئیم او دا بیت المال دیوینا تیل زر اوڑم دیوی دا پار ما اسا پوری پرنا روٹی خوللی ندا امیش دا پارا چ ماته تو عام کی خود لے شوے دے ماته بیت المال دیوی تا پوکے ور کڑے او مامڑ کڑے دا ور تویا امیر المؤمنین زخم المیمان د سوج نه دی دی و مکڑ مڑکڑا ور توی اللہ رب العالمین فرمائے یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا ادری گی ٹولی ملائک خصوصاً جبرائیل امین دا قیمت و رزبوی یوم یقوم الروح والملائکت صفا لا یتکلمون ملائک بم یری گی لا الہ مقرب پرشتی بیری گی دا اللہ دا قیام نا اللہ دا اڑان دے اے علی رضی اللہ عنہ فرمائی ما عمر صاحب دا مرن درے کال بعد اولی دو یا امیر المؤمنین سنگ خولی خولی روانی ما تو یا علی اللہ رب العالمین را سر اس حساب ختم کو آئے ہائے قسم دے کہ دا قبر یر زمان زرکشتا نہ دا حکمران شتا نہ دا امیر شتا نہ دا مامور شتا نہ د خطیب شتا او نہ د سامع شتا یرا راشی بیا کمال دے اللہ دی من کی یرا راولی عمر رضی اللہ عنہ درے کال بعد علی شیر خدا وئی عمر سے ابن خلی روانی وی ماویل یا عمر ابن الخطاب اے زما زما دا دا علی سے زم دے دا ام کلثوم خاون دے وی اس اللہ رب العالمین زما مسئلہ کاغذوں ختم شو کوئی ایمانی ہوئے اغا عمر رضی اللہ عنہ پوکے ورکو اور تو عزت ہوئے ایرے گم دا اغی ورزی نا چھ ملائک با صف صف ولاری خبری با اللہ نکی مگر پخ پل فضل چا چاہتا دا اللہ پاک حکم سر دا انعام ملوشی با فضل دا انعام ملوشی اور دسی ورز دا یقول الكافر یا لیتنی کنت ترابا دا غٹ غٹ کافران بوئی کاش خوری وے کاش خوری وے پیدا نوے نزع عمر یریگم دا اغی ورزنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جڑا ووری دا امیل ما جاڑی ورطوی امیل ما ولی جاڑے ورطوی جاڑم بنا دروم او دا قسرا باچیانو تو گورا پا عیش و عشرت کی لگے دی تا
سره د الله دومره خوف او یره ده زبد اغه ټیم پوری ستان جدا کی گم نچ ما ایمان راولې نوی سبحان الله نن دی انگریزان را شو زم حال دی وګوري تو مسلمان دلته دی په خور کې بازینو کې سکان لیدا سوداګانی کوي ما یو کس نه تاسو کوم ولې سودا دلته کې دی مسلمان نه ولې نه کې کپڑے اغستلې ما دل مولی سے وہ مال جان وہ دے دین میں ابل اورس کپڑی اڑی دی نا غدا میں ابل اورس کپڑی اڑی او ما کا کپڑا میں دی دکان کے واغستا دنا میں تپو سو کو چ دا خما ال تا داغے نہ پدی اغس وے دا کپڑا ما او اگد یو ز نہ راوڑے دے یو کارخانے مال دے اول مسلمان پہ کلمت یہ رکھڑا چتا نہ پدی کہ مزدوری نہ گمدا زمن حال دے کلمہ ستا تیرے دے خدے بندہ نن من دے خبر لان دے باندے کلمہ تیرے و خدے بندگانو اللہ نا خوف ہو کئی عمر رضی اللہ عنہ ہو یو ذلی او سوداگر تا ادرے دو ورطوی دا سیس پسو ورکے ویل دا پدی ورکم عمر رضی اللہ عنہ مبارک ورطوی دا گران ندے ورطوی امیر المؤمنین ما اغست پدے باندے دمرا ور باندے خرچہ راغلے او دمرا پکیسا مزدری کم عمر رضی اللہ عنہ ورتے کہ دنا سیوا شی ورے بیزان تہ محرم ہوا دمر محتاط خلقو چکلا وفات کے دلہ تاجر خپل بچو تے وصیت کو چ بچو ما تا عمر سے ویلی چ خپل مال سے تول غواڑے نو تجارت کے دروغ موائی من وہ سوایو وہ چ دروغ نہ مال نہ خرسی گی عمر سے سوائی مال کمی گی مال ختمی گی اور تکلک پوگل اس کی خود ورتی ولی جاڑے ورتوی زر زر تا کلمہ او آیا عزیزانو آغا عمر رضی اللہ تعالی عنہ می یو زلی باچائی روما خطرہ ولی گلو یا امیر المؤمنین یا عمر ابن الخطاب سر باندھی می درد رازی دیدے دبارہ سرا ترا اولی گا عمر رضی اللہ عنہ ور تخپل ٹوپے اولے گلا ور توئی چکل دی پسر درد رازی دا ٹوپے پسر وا انشاء اللہ اللہ بس حد در نصیب کی عزیزان اگر ٹوپے پسر ول چ درد با راوے ختم بشو درد درد با ختم شو خطر اولے گلو چپلے ٹوپے کی تاسلی کلی ٹوپے چکلو کا پاگی کی نکلی بسم اللہ الرحمن الرحیم نن موږ ثابت قران په سر وتړو الله کې متر خوش دغه چې د الله دې رحم وکي نو ټول خپ وي گئی ټول خپ وي گئی دمګری زمون زم چې دم اچوم نو کچیر د تانه بودا وا او صدر نه ملاوې دل نو به هر سویم او کله نه ملاوې دل به تا تر اوزمم نه دم خلری خبر ادا خدای ته وګوري آغا دم گرو تموئم چه هر عمل کوئی دا اللہ رضا اڑان دے کئی خصوصا آغا سی زن نزان بچ او ساتے چه رسول اللہ مبارک من بچ کریو دا نبی علیہ السلام پا دا غیو سنت کا من عملو کو چه من مجلس دا پردو زنانا او سرا دا غوی خبری نورو اغوی سرا نن زمان بازی ملگیری اغوی دمونا اچھئی پردو زنانا او سرا دا منع دا تاسی تا اوز دا عمر سے پدی واقعہ کی خیم چی صحابہ سمر محتاط سمر احتیاطی کولو من کو زمن گنو میں استعمالی گی یو چارہ تا موبیل میں مولی سے تاسی یو کتاب را لے گلے و مانی سنام ایدہ وی دا موبیل بانی ناملی کلے دا و یو کس را گئے چی مولی سے دا کتاب غواری چه دل ورشا او زما سلام ورتو کا او بعد د سلامات د نوسی مبارکی ورکا او زید نوسی نه خبر دا تجاران د خلقو دا چ مذہب پلوری دا چ مولا پلوری دا چ قران پلوری د خلقو بس صحه شروع پر رزق قیامت باندې ملما نه چاته کتاب پر چور کړي طالبای دور نه می کتاب اغسته د خپل مسلمان رو کو پیسو باندې اگر وقت خدای نراولی چه تالا سڑے در اولیگم چه مال زمان کتاب و اخلا نسے بدا تجارتو نروان دی
مولا خرسیگی پیر صاحب خرسیگی خبرم نہیں دزاننا نو یو سوک چاہتا ورغلو او چی دا ما تا مولی سے بھی اجازہ را کردی دا آو خدا سا ار چاہتا نکم تا تا بے حکم او مولی سے بول چی دا سی کار دے چی بدی تاویز بانی پیسی اخل دم را ٹیم پوری خدا پیسی پا خاص دے کی لگوا مال اول خوز تاویز چکم نو دا دا سی تاویزی معشوم جاڑی دا غی دا جڑا دا پارا زیل دا پارا تاویز دا ٹول مرگری زما خبر دی دا زیل والا تاویز کم او الفاظ پک دالی کم کم چی رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ نمونتا را رسیدلی یا حفیظو یا حفیظو یا حفیظو دویم معشوم دمو پچار قل باندے سلور قل یا ایہو الكافرون قل هو اللہ احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس نبی علیہ السلام بخبل نصیب دمول دویم منگ دا اولاد چکم دچا معشومان نکی گیو آیات کریمہ دا غمنگلی کو دیو بزرگ پا اجازہ باندے فنادته الملائکت وهو قائم يصلي في المحراب ان اللہ يبشرك بیحیاء مصدقا بکلمت من اللہ وسیدا وحسورا ونبیا من الصالحین دادا غا علم گفتے انو اکثر سوگی اس کی آگا عبتینا خودے پاک ورکول والا ذات خو اللہ دے نمال دا چچا در فضلو دے دتا دروغ ویلی 6000 روپے کی گی موری سے بل چ بازی کسان راضی خیر دے گوینہ 4000 اخلا ما واسہ کم سے ویلی دے خدے بندگانو من مخر سوئی سوال کم ٹول ہوتا اللہ رب العزت نے زما اگا دوستان سرد استا سے پدوال جہان باندے ترو تازہ ساتھی چ دے چا دے کاروبار نہ مت پا کڑ ملاوی حلال سترا خدے دے زما پ مال کی حرام نشری کئی دا ہو حرام دے ما تیو رو راغلیو اتیرا مودا ما توی جی پلان کیز دیتا تلیو نامی نالم 6000 رانا واغستلی پلان کیز دیتا تلیو 10000 رانا واغستلی او ما تیویل دا کور والا کمیس راورا زمالوم جدا کوری چا کری دی بیوی او را تاویل چی 15000 روپی براکے نبی بدل از خلق او خیم چې ما ولا کله پیسې ورکولې او مال چرته وخایا وای راتوي چې ستا سي کور کې ستا ورندار مشر ورندار دشتا مال چې او دغه خويند دشتا مال چې او به راتوي دغه درې خويند دي مال چې او وای چې دبا سوال ما به او کول حال دا نه زما مشر ورندار او نه دغه خويند دي به ما ود دا تا ته چا پت تس برابر نخی ولی دا چا در تا دا شیخ خود دلی تا تی سو گوکی وی اے دا خدای بندہ ما خاپیری تابی کری دی ما سوک تابی کری خاپیری نو خدای تو گوری دا دوکی موکی پریدی ہر یو سیز عمل دا اللہ دا رضا دا پارا بکو انشاءاللہ عمر رضی اللہ عنہ انتہائی مختات تے دا حرام مال نزان ساتی دا شبہات نیزان ساتلیو سرد دی اغا عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا اللہ دا ادرے دون یریگی منتم یر پکار دا کسورتوئی ماتا دا ایمان کلمہ تازکا ایمان روڑو واپس لارو آغا بسم اللہ چکلا دا روم باچا تو پی پسرائی او بے لرے گئی دا بسم اللہ دمر برکتو چی دا حقی پسر بانی اللہ درد ختمی نن منگ تاویزون پوری مخان دو خندا مکوئی ہر یو سیز پخپل خپل زی باندے منگ دو علماء سرا دا اہل سنت والجماعت دا غی سرا متعلق دے ہر اغا سیز چی نبی علیہ السلام و صحابونا منگ تا پاتیو انشاءاللہ منگ باقی عمل کو خوب کر کاروبار بے نگرزو روزگار بے نگرزو عمر رضی اللہ تعالی عنہ تخطر آگے ورتو استاٹو پے کے شفاوا سشو ورتو خطا شوی دے ٹوپے کی ما بسم اللہ الرحمن الرحیم لکلوا دا برکت بسم اللہ الرحمن الرحیم عمر رضی اللہ عنہ اغا محتاط انسان دے ٹوپے لباس کی اللہ دمرا برکت چولے دشپی روان دے بی بی ور سرادا آغا امیر المؤمنین میں بی بی تویت دنن الارا شاوز ببار ناستے ما مسافر سر لگے دے خبری کی دنن اور بلشو
زنانه ته د اولاد په وخت کې څه ضرورت وي هغه پوره شولو. لږ ټایم بعد بی بی بار راوځي تمبونه دی خو آواز کوي تیاره ده ورته وي امیر المؤمنین مبارک دی شا وراره دی پیدا شو. هغه سړی حیران دی کله ورته لاندې ګوري کله ورته باندې ګوري یو آه آواز کوي ما سره به اوس څه کوي ما خو چې څه ویلې ما د دې پسې ویلې او دا خو زما د ښځې خدمت دپاره یې بیبي راوسته ورته وایي امیر المؤمنین زه خطا شوی یم ورته وایي نه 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 خطا نه یې د خدای د رضا دپاره یو درخواست درته کوم ما ته دعا وغواړه چې الله مې د جناب رسول الله د شفاعت لاندې را پاسي. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مې هغه سړی دی مینا نه را روان دی مدینی طیبی تراغ هلته اوږده دعا وکړه یا الہ العالمین خدایا ما ته وفات راولا یا الله دنیا زندگی را تگرا نشوا یا الله حکومت سیوا کیگی رعیت سیوا کیگی رسید شمنا یا اللہ مخبل معشوق ته ورسوا. عمر ابن الخطاب چراغ هر جمعه به جړلا هر جمعه به فریاد کولو هر جمعه به فریاد کولو. عمر رضی اللہ تعالی عنہ تا یو بانډی چراغ جمعی روز دا منبر بانی تقریر کئے عمر رضی اللہ تعالی عنہ تے آوازو کو یا امیر المؤمنین منبر نخ کدشا کدشا منبر منبر نخ کدشا علی مرتضی ورتدا سی اولی دلا ورتوی اجلس کین اے دخوے بندا. عمر رضی اللہ عنہ ورتوی یا ابا تو رابا چسوک دگما چاہتا بدی خبری مکوا ورتوی یا تراشو یا بزدر شما یا تراشو یا با زدر شما او توی تراشا قسم پا خدای بیگا می دا کی خدای باگا دا سرنگا دی کتابونو دا لکل سرے حیران کی تا سنگ انسانانو اللہ تا سنگ حکولی پیدا کریو اللہ سرے ناس دے دی وطورا گئے ورتوی یا امیر المؤمنین دا منبر او کرسی دا دا حق دا ویناو دا پارا دا وی آو او پدے بانی با حق گو ناسوی وی آو وی دے بانی با دروغ جن نکینی وی نا وی پدے با دوکور کون کے نکینی وی نا وی عجیب سارے خط دوکا بازی نعوذ باللہ من ذالے. عمر سے برتوی یہ دو خدے بندہ ما تزما دخپل دوکے پتنشتا اور آتا اوئے چھتے بے قامت کے رابانی شکایت کے دل تراتا اوئے ورتوی یا امیر المؤمنین ابل او رز مال غنیمت تقسیمی دلو آغی جہاد کی زمو ما ما تا چکم سادر ملو اغد ریزے سورے شوئو ننستا پغارا باندے اگر رنگی سادر دو دا سی گور ما چی نہ سوری دی نہ خرابی دی دیر مزیدار سادر دی نو پا ممبر دا رسول اللہ ناس دی ما تا غلط سے راکی اوزان تا صحیح سارے ورطوی دخ دی بندہ اعتراض دی آغی زین اکا دی دل تراغ عبد الرحمن بن عوف پاس ورطوی پاسا عبد الرحمن بن عوف توی یہ دخ دی بندہ دیل جواب ورکا عبد الرحمن بن عوف ورطوی اے دخ دی بندہ زمادی دخ دی پزاد قسموی چی مالی غنیمت کی دو عمر فاروق کم کمیس دو پارا کپڑا رسے دلیوا اغای دو بنو سلیم قبیلی یو مسافر تور کرے دا نو داد کم زیناوی دا ورطا ما خپل جامعی ورکڑی دی چنن پا منبر زمان جامعی واغون دا ما بیگا رسول اللہ خوب کلی دلیو چنن خود بیتا عمر رازی نو دا خپل جامعی ورکورتا آغا عمر آغا عمر ناستے پا ممبر بانے تقریری اکو بیماری تکلیف برازی ہر سب برازی صحابہ حیران دی در عمر سے بدہ ارادی زمان خوخینی دی ہر جو مجاری آوئی زو اللہ نہ غارم چو خدای زمان دے امتحان
مدرا لندک نور نشم برداشت کولے اللہ اسنن راز نشرانا عمر فاروق رضی اللہ عنہ دشان قربان شم ددے حملے د ابو لؤلؤ پیروزا دهغی د گزار ندری سلو روزی بلکہ شپگ روزی وڑان دی شورا راج مکڑا صحابہ ورتوی زروانی ما خو ملی دلے دے زمان بعد ستاسی دو شورا خو خدا سوک خلیفہ مقرر ہوئے سوک امیر مقرر ہوئے زرد سو کسان خیمہ دا اللہ در زاد پارا آدھ کسان در تخیمہ چھ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غوی بارکی فرمائی لی دا بجنت کی زما گوانڈینوی صحابہ ٹول حیران ناس تھی ار یو صحابی جاڑی ار یو صحابی سر غم دے عزیزانو دانوی چھ عبداللہ ابن عمر زما بچے خلیفہ کے دانوی دانوی عزیزانو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو می تبینی ولید تب لارا ورتوی اس میں حواس برابر دی کہ زمان منی زمان بعد رنبے عثمانی زنورین سر بیعتو کی کہ عثمانی زنورین نوی علی مرتضی سر بیعتو کی کہ علی مرتضی نکی تلحسرا کہ تلحی نواری سعد بن ابی وقاص سر اکی تیسو کسان نمونے واغست عثمان رضی اللہ عنہ علی رضی اللہ عنہ طلحہ رضی اللہ عنہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ دی سر بیعتو کیو دا زوی ناس تے دا نوی جگو رہے زمبے با عبداللہ بن عمر باچاوی نن زمو با دیم لانجد اللہ دی رحمو زنیم زمان اباد مسلب آنی محمود ادری کی نا محمود کا حق دار دا مسلی ستا سے پہ اتفاقی ادری کی با حق دار دا مسلی نی دا دا رسول اللہ دا مسلی توہین دے من ہر سو میراس گنو میراس نہ دے ار حق دار تا حق ور قول پکار دی زمان بچے دے زمان پلار نہ دے راغلے زمان بچے دے دیندار نہ دے اخپل کار بکے مسلی تا با اغسو گرازی چھ حق دار دے مسلی وی مشری با اغسوی تا ورکے چھ حق دار دے او کاغستانم دو گوتی ورہ خوائن بے دے اللہ رحمو گی وسیعت اوکو دسو کسان نمونے واغستل سار جمدہ شپگویشتم دے زل حجے دے دے محرمنا سلور وزی اڑان دے چھ شروع کی گی با عمر رضی اللہ عنہ دینے وصور وزی اڑان دے بازار کے روان دے امیر المؤمنین دے دا ابو لولو دا مغیرہ رضی اللہ عنہ غلام دی ورطلہ تاوشو ورطوی یا عمر بن الخطاب ما بانی زمان امیر زیتے کئی مانا سلور درہم اگواری سلور دینار اگواری او ما سرا سلور اشرپی زنشم ورطکولے پا ما دی کار کم کی عمر سے ورطوی خیدہ خونگی پیسی دی دمرا خونے دی چھے کم چیزی پتا باندی خودلے دمرا نہ دیکھا دیکھی او مسئلہ پرتا دا کہتا یو کشر پا مشر اعتراض کو نو تو بسکے تب فوراں دانے دا چو دا ظالم دے التا مغیرہ روی سڑے دے دیور توی زدہ دون پیسی نہیں دی اسی تخپای دمرا کار خودم نرے تو پا دی بس دے لارو دیا بولو لو دے لگو سور اگلا قسم او خورو دا مجوسی غلامو چھے اے عمرہ زبدی قتلوں پر دم دینا بازار کی خنجر واغستو او دوالا طرف ورطا تیرکلل دشپے بے سٹیم اور کی کی خودو بے بے پا زہرو کی ور امندلو چھے کدین مرنشنو دے دی زہرو دو وجن با دی مرش اورز تیرے دے عمر رضی اللہ عنہ سار مانز تراغے عمر سے با پا اول وقت دے سار منز کولو دا دا عرب اسم امامان چکم دی دوی دا سار منز پا اول وقت کی کئی خان دا زمان دی دا شیخان جلال جی دی بے عجیبہ خوندے کہ تو گورا نیمہ شبانی منز کئی نا عمر فاروق رضی اللہ عنہ
د هغې د سار د اول وقت د مانځه او ځان له فلسفه وا اسه فلسفه وا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ با د سار مانځنه بعد د هغې دوه خادمانو ورته به ویل اے خادمانو ستاسې چې کوم کار دی هغه به زه وکړم تاسې آرام وکړي ورځ د تډېره ده عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ به د دینا علاوه د یو بوډۍ زنانه د پاره کور ته اوبه راوړلې دی بل کار عمر رضی الله تعالی عنہ مې سار راغ جمعې ته نه مخکې دی د بد ورځ ده چهارشنبې ورځ ده جمعې ته وړاندې شو دی راغې ډومبي صف کې اول نه ناست دی ډومبي صف کې ناست دی او ځان نه شړۍ تاوه کړې ده چې څنګه عمر فاروق رضی الله عنہ ډومبي رکاتا ګوري یاد ساتئ صحابو نه تکبیر الله نه فوت کېدلو تکبیر الله سره به هغوی ودرېدل ټول تکبیر الله اوشو عمر فاروق رضی الله عنہ یو رکات مکمل کو چې دویم ترا پاسېدو دے ظالم ورمنډ کړه او عمر فاروق رضی الله عنہ په نیزه باندې په خنجر باندې په دې ځای کې ووهلو یو گزار بل گزار عمر فاروق رضی الله عنہ چې مخ راواړو دے منډ کړه په صفونو کې شاتا عبدالرحمن بن عوف یا بل صحابی ولاړو عمر صاحب هغه جمع ته وړاندې کو او دې په دې صفونو کې را روان شو کور طرف ته وینې روانې دي دې ظالم چې په وتو کې شو سورلس صحابی اوهل چا به چې لاس ور وړو دی به گزار ورکولو یو صحابی دی هغه ورباندې خپله شړۍ ور واچوله په هغې کې دی ونښتو او را پرېوتو چې د ځان د وهلو کوشش یې کولو هغه تینا خنجر او چاړه ونیولا چې ونیولا لاسونه یې ورته شاته تو کړل او کوټې ته یې وغورځولو عمر رضی الله عنہ خبره ته اوس کوم دوه خبرې د نن تقریر نه واورئ ړومبی وصیت د عمر څه دی اوسا اے او عمر فاروق رضی الله عنہ چې کله هوش کې راځي کومه خبرې پسې ارمان کوي نن اے امت محمدیه واورئ عمر رضی الله تعالی عنہ په منبر باندې یو تقریر کړی او تقریر داو چې آخر زمانه بر آشی ما د آقا نه اورېدلې دي خلق به د عذاب قبر نه انکار کوي داسې یو ډله به پیدا شي عذاب قبر به نه مني نن داسې دور دی کسان پیدا شو وای قبر کې عذاب نشته وای که نه وای او جواب راکوي وای که نه وای دا د عمر تقریر و او به دا ویل داسې وخت به راشي خلق به رجم ته د الله حکم نه ګڼي دا به د الله سزا نه ګڼي اوس داسې خلق راغلل که رانغلل وایي دا خو د پیغمبر سنت دي مونږ خو د الله حکم منو د دې خلقو پیشنګویانې عمر فاروق په آخري خطبه کې ورکړی دی دا تاسې ته وایم واورئ دا نن چې نوې نوې فتنې راځي او مونږ او تاسې ورپسې ور روان یو نوجوان نسله خدای ته وګورئ د الله نه خوف او یره وکئ عمر د هغې خلقو باره کې فرمایلي وو چې داسې فتنې به راځي هغوی به خلقو ته د عذاب قبر نه داسې خبرې کوي نن دا خبرې رالې بعضې وایي وایي ښه چې بیا په قبر کې ژوندی کېږي نو هسپتال ته یې مه وړئ بیمار قبر ته رسوئ بیا به ژوندی راوباسئ وایي خندا د قبر د عذاب پورې به جوړه شي جوړه ده که نه ده جوړه جوړه ده که نه ده جوړه او اے وایي بیا به خلق د دجال خبر هم داسې ګڼي به دجال کوم دی عقل نه مني ولې هغه څه خدای خو نه دی چې هغه به د خورو نه مټیان جوړوي او دا خبرې به کوي نبی علیه السلام فرمایي دغه خلق به داسې وخت کې راپاسیږي چې دوی به ایمان سره نه وي الله دې مونږ او تاسې داسې ډلو نه اوساتي معززو عمر فاروق رضی الله عنہ د دې تقریر نه بعد به بل تقریر نه دی کړی کور ته یوړو بے ہوش پروت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بچی تو اے بچیا دا سوگ ناستی ہوش کے راگے ورتو عثمانی زنورین دے طلحہ دے رضی اللہ تعالی عنہما علی مرتضی دے رضی اللہ تعالی عنہ عبد الرحمن بن عوف دے سعد بن ابی وقاص دے انصار دی مہاجرین دی عمر رضی اللہ تعالی عنہ میں ہوش کے راگے ورتو اے صحابہ کرام سار چما جمع کولا ما پس سوگ ولاڑ
اگر صحابہ جاری ارے او صحابی جڑا کی جواب ورکی امیر المؤمنین من ولاڑو ورتوی اے بچیا زچ کلا او اہلے شما سلام اگر زولو زمانہ بعد سار منز مکمل شوے کپاتی شوے دے ورتوی اے دادا جانا اے زما گران پلارا د سار منز دی مکمل شلو ورتوی بچیا ما تو بروڑا صحابہ منڈکڑا کٹوری کی اوبر اوڑی چ عمر فاروق تگے شوے دے ورتوی اے بچیا سکل اوب می پکار ندی و بچیا مالد او دس اوبر اوڑا ورتوی اے بابا جانا ولی دا رسول اللہ نتا ندی اوری دلی چکلتا باندی بیماری راشی تا تیمم والے شے و دادا جانا تیمم وخا ورتوی بچیا ما تا دا خودن مکوا زپ افضلیت باندی عمل کو ما یو رخصت دے بل عظیمت دے و بچی زپ عظیمت باندی عمل کو ما زما آقا فرمائی لی دی چه سوک پا عظیمت باندی عمل کی ما سر بوی زوی اوبر اوڑی عمر فاروق او دسو کو سار منزی ادا کو دردور باندی بیراغ صحابہ کرام چار چا پیرا ناستی عبداللہ ابن عمر توی بچی اگو گرانے زدیکا اے اگو گرانے زدیکا ما اگو گرانے زدیکو اور توی بابا جانو آیا تو خوب داوے چھ اے بچیا زمان بعد زم باچا ام تبم باچا کے لیکن عبداللہ ابن عمر وی ما چھ اگو گرانے زدیکو ما توی بچیا زمان خیری مرحلہ دا ما تا زمان ما شوق پا انتظار دا خو اے بچی الار بشی اس لاز سا بدن کشتا مرد مومنانو تا بلارش بی بی عائشی تبا بیر پا عاجزانا الفاظو باندی درخواستو کے چی عمر ابن الخطاب وی سو گوئی و بچی آ داسی موی چا میر المؤمنین وی اے بچی داسی ورتو آیا چ عمر وی چ کله ز وفات شما نما د خپل دو عمر ګر مینس کی خخ کا ک اجازت وی ما بل تبوزی او کی اجازت نہیں ما بوزے نا و بچی د مسلمانانو هم قبرستان کې می خخ کا عبد الله ابن عمر وی پمندر عالم ګوره اوس ورتا اے خلقا سوک چ پردو زنان او سره خبرې کئ دا کد جهان بزرگ وی بزرگ نه دے د پردو سنانو نسان ساتے نند فتنو دور دے نند فتنو دور دے عبداللہ ابن عمر میں د عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ دربار تا یو داسی خادم لیگی چاغه د عروہ سره تعلق دے عروہ را ولا عروہ د بی بی عائشہ خره دے عروہ رضی اللہ تعالی عنہ راغه ورتویا عروہ لال شو مرد مومنانو تا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ تو آیا چ زما پلار وی ز وفات کی گما عن قریب زمان روح روان دے زما ارزو تمنا دادا چ ما دخپل دو دوستانو سنگ کی دفن کا اور ودن نہ لارو ترور تو اے ترارے اے گرانی ترارے بار عبداللہ ابن عمر ولاڑ دے ورتوی عبداللہ ابن عمر تو آیا چھ پلار دی سنگ دے پلار دی پلار دی ما بولا ورزی او چاہتا بولیو چارہ دوی او خبر ہو گلو تاسی خپا نشوی بیا را پسی بلا بلا و نتڑی میڈیا دور دے یہ او کس را تولیو جی پلان کی مولی سے زنانا آگا راغلی واو یہ اسے تھے بیمار تپوستا مالدہ خکار نہ دے کر مالدہ بیمار پور سکے خو اجر دے مالدہ زنانہ نہ دے زنانہ پا زنانہ دے زی پردہ کی تو اغلے پا تندیلہ اس کی خود دمیم کرلاو تو دا خو مالی گناہ کرے دا ویل سنگی گناہ کرے مال بے دی جمعی تراشا در تبوویم نکہ اگر اغلے وادی اوری مورد مومنان ہوئی اے عروہ لارشاہ او سیدنا امیر المؤمنین
عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ ته وایا چې بیگا رسول الله در باندې سلام کولو د عمر ته پوسته بی بی عائشه خپل لا نړه زنانه ته می دا درخواست دی په دې هسپتالونو مگر زی په دې باندې د یو ثواب غم بکې سل داسې ثوابونه به درنه لاړ شي چې بیا به ورپسې لاس مروړې زنانو ته احتیاط والا زندگی پکار ده عبداللہ ابن عمر ته وی چې ورته ووایا بالکل دا ځای خو ما ځان له پرېښودلی و ما ویل یو خوا به مې پلاری بل خوا به مې آقا وي مینځ کې به زما قبر وي خو چې عمر وی زه به د عام مسلمانانو قبرستان ته وصیت وکم او دا دې زما په ځي کې ځان له قبر جوړ کی اور ولاړو عبداللہ ابن عمر ته درخواست یې وړو ورته وی درخواست قبول لے چې کله دې په منډه لاړ ورته وی اے بچوړیا دا خو د ژوند خبره وه هسې نه چې بی بی عائشې ته تکلیف رسیدلی وي و بچیا کله چې زه وفات شوما زما قبر به والی اے بچوړیا زما لاش به والی او د بی بی عائشې کوټې ته به ورسې د خلقو د راتلو نه وړاندې که دروازه راته کولو شوه بچیه ما درنه دفن کی او که دروازه کولو نه شوه بیا مې جنت البقیع ته یوسی عمر رضی الله تعالی عنه مې بعض علما فرمایی یکم محرم الحرام دی او یا د دې نه یو ورځ وړاندې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه بی بی ته وایي اے بی بی زه دنیا نه روان ما که کور کې څه پاتې وي خطا کې پاتې وي هغه ولیږه بیت المال ته ولیږه عبداللہ ابن عمر ته وایي بچیا که څه وي هغه برې وړاندې ولیږئ ما ګوره تاسې باندې حرام نه دي خوړلي ما تاسې له حرام نه دي راوړي او بچو په تاسې باندې ما د عام رعیت سیز نه دی خوړلی خیل کوي که زمانه خطا کې څه پاتې هغه زر زر ورسوي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ عثمان ذن نورین ته مخ راواړو ورته یا عثمان ستا په ما باندې یو حق پاتې دی لږ را نږدې شه عثمان ذن نورین ور نږدې شو عثمان کې انتہائی حیا ده علی شیر خدا وی تاسې عمر فاروق پرې دی زم طبیب پسې ډاکټر راولم پرې دی دا بے ہوشی طرف ته روان دی علی مرتضی په منډه منډه باندې طبیب راولی قبا طرف نه عمر رضی اللہ عنہ حالا ډیر نازک طرف ته لاړل عثمان ذن نورین سره د درې خبرې وکړې علی مرتضی رضی اللہ عنہ زوم دی عمر سے بھی زوم دی موږ روافظو ته وایو چې تاسې خطا شوی او خپل خطا در سنبال کی عمر صاحب هغه سړی دی چې علی مرتضی څومره دردمند شو را روان دی په لاره باندې او طبیب ورسره دی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ می اخیری مرحله دا ورته و اے طبیبا زر کوا عمر فاروق رضی اللہ عنہ بیمار سلگ مزل کړی دی د ګډ بچی لئی او بیزی روان دی یو چې لئی د پولی نخکته شو پسل کی لگے دا ورته و اے طبیبا واپس لاړ شا عمر فاروق دنیا نه لاړو اور تو اے دخدے بندہ یو تی یو زیما نہ خطا تا کاغذ راغے نہ در تا چا پر چروڑا نہ در تا چا پیغام روڑو اے دخدے بندہ ولی ما توی چا عمر وفان شو ور توی زما دی دخدے پزاد قسم وی چا عمر فاروق کل حکمران شوے دے چیلو با پردے پسلم نخوڑلو نندگا چیلی پردی پسل تلاڑا نن چیلی پردی پسل تلاڑا علی مرتضی رضی اللہ عنہ مبارک طبیب واپس کو چرا گئے عمر فاروق دنیا نہ تلو علی شیر خدا ډیر زیات اجڑل چاور تغلی اے علی تا خو تمرا اجڑل سو جدا وی ما در رسول اللہ مبارک نہ اوری دلیو چمخ کی قومن تبا داغی پیغمبران تبم الہام کے دلو داغی خواس تبم الہام کے دلو لکا مرد موسیٰ علیہ السلام تا او زما په امت کې هغه الهام به عمر فاروق ته کېدل دا علی صاحب وای هغه الهام چاته کېدو عمر فاروق ته کېدل
نو زجارم پا دے باندے چھ آغا سڑے لارو چھ دے چا متعلق رسول اللہ مبارک پا آخری حج کی فرمائی لو چھ زمانہ بعد با پیغمبر نوے کہ پیغمبر وے نو عمر فاروق بوے ززکا جارم چھ عمر فاروق بارک رسول اللہ فرمائی لی دی چھ اے عمرہ پا کم لار چھ تلار شی پا آغا لار باندے شیطان درے ورز پوری نشیرات للے منگ دلوئی نعمت نا محروم شو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ عزیزانو دنیا نتلل درے خبر منگ تا پاتشوی یو دا عمر فاروق دا اللہ نا خوف او یرا چی ار وقت پوری امارت او مشری مغوارا امارت او مشری مغوارا دائم دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا جمع پابندی دا منز پابندی اگا منگ تا مخ تراغلا چی پا خنجر واحل شوی بدن ٹوٹا ٹوٹا دے لیکن چی لگ صحت راغے نسی اکڑل خپل منزی را اگرزولو او عزیزانو چی کل ازی بچو توی کس مال دا بیت المال پاتی اغسکی زمان حکمرانان دا بیت المال مال چی ترسی یورپ ترسی چیر ترسی یورپ تا بیو گرانی دا چا پلار بدا گرانی ختم کی بجلی یونٹی زمان گا دا گا حال دے من حکمرانان تو سوال کو چی پدی درست خانونو باندی چی دا تاسی وہ کروڑا خرچے کوئی نا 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 اللہ نا وہ یرے گئی دیکھ دا آغا یتیم پیسی دی دیکھ دا آغا کنڈ پیسی دی چی آغا اور دا پارا لگول دا پارا ما چس نلری ابل اورز در آروانو اسپتال نا نا دا اسپتال نا سور از بعد دور از بعد رات للم پلا رواندی و بڑی خزان آستوا نلی برقا ما گاڑے ہو تو ادھر اولو مال تو ادھرے گا پلی را موری تاغ زنانا نہیں چھو سمو دولان دی روجہ کی دل تناس تو آو اما غیم ما سر گاڑی کی کسانو ملتا سے ڈڑی تشی دا مشمان بدلتا کی نا زنانا کی نا ملکی نا ترول دل تا کیمی نولا مال دا عمر سے دا خبر رایا دا شو مال دا رسول اللہ دا سنت رایا شو مال دا ابو بکر صدیق خلافت رایا شو چھ عبد المتینہ نن کا پردے گاڑے دے تو پکے ناس تے خو ناس کو پکی رازا اغمال مورے وی بچو سلور سور کوئی پیدا شی بس وڑم بڑ والم بچے تے اوسا اف تک یو زل رازم او دا ضرورت پورا کوم ما ور دا سودا دا پارا پیسی ور کی مال دا والا نو اغا خبر ات کوم مال مورے دارا تا ہوا یا چھ سو ضرورت تے ما توی دو کور پا کرا پراتیو دروازی نشتا سلور زر داغی کرا دا پو خدای قسم دے کاغا من سرشتا دے منگے پاس پتالون لگو زو غطا زکر ہم گوارے چھے دا سے کوئی دا سے نکوئی خدای بدر نتبوس گئی وہ دو میشتو کرا پاتے ما والا 8000 روپے ورک ملدہ والا ززی پاس پتال لگو مورے اللہ دی دا پیسی زمان ستا پا دی وڑو بچو باندی قبولی کی وہ زمان زمیر دا نمانی کور مخی تم بوت لالتا ملدہ کدش موری تیارو ما دا ما خام منزم لانو کرے ازان شویو ما ول خیر دا کدا دا خودی منز گروستو شی اللہ بارا تا مافیو کی خودیو مسلمان زڑا خوشال اول دیوی سر توریس زنانا پا سر سادر اچول داد ازارها عمرون بہتر دا داد ازارها حجون بہتر دا داد ازارها تبلیغون بہتر دا خودی قسم دے چی تسل عزر عمرے ہوکی یو لاک عمرے ہوکی خود آغی زنانا وروکے بچے چی داغی بچو تا دی پیزار واغستو دا داغی نا بہتر دی سوال در تکم دا شیخی مکوئی دا مسلوی شیخی مکوئی دا عمر پشانت شیخی وکوئی چی اگر یا ماشومان چی پا جڑائی لی دلیو پا خندائی پری خودل تب اخبلا د بیمار پرسی کے من قسم دے نن د غریب نہ سرمن اوباسو یو سڑے د خدای قرضارے کینا ا دے خدای دی معاشری تا نرا اوباسی چے قرضارے شی او دے معاشری تراشی تے زمون د شرم خانو تصویر گورا من بیا غسر سکو بٹے خرسے گاڑے خرسے بچے خرسے زما قرض برا کے پرے بانے د عمر سے بو واقعہ را تا یاد دا اگر بھی انشاءاللہ بے کٹے مور آیات شو بے در تکوم انشاءاللہ چھ عمر سے سل گڑے چاہتا ور کڑے وے عزیزانو سوال در تکوم معاشر رحم تا ضرورت لری و زنانو باندے گوری دا سے و زنانو بوی اے نوجوان نسلا دا چاہ دا عزت دا سادر سوچ او نکے
قسم بالله چې تا د چا د صادر د بی عزتۍ اراده وکړه چې الله دې دروازې په ګندو خلقو باندې بدرنګي کی. چرالم د شپې می خوب ولید الحمدلله شکر اثر راغې مالا سینه دا زنانا دای پیشن ای دلتا خو ما ول زه خو په دې لاره ډېر دی هسپتال ته زم راځم زه ګورم دا خو نه وه او په همدې ټیم زه راغلی یم دا دویم ځل دی ما ته وي دستانه با چې روژه کې دې راته اخیستي وه سودا دا زما درېیم ځل دی چې راغلی یم او اوس هم صرف د وړو په تلاش کې و مال کور کې م بجلی شته وای نه دغه حال دی حکمرانانو ته سوال کوو د خدای بندګانو ستاسې دا میرونه به کله ختمیږي بس دی که نه یہ تو خدای بندگانو اللہ نہ وہ یری گئی تاسے بدا پلازی او دا مارکیٹونا کم ٹیم پورے اخلی دا اللہ نہ وہ یری گئی تاسے بدا کم وقت پورے دے مسلمانانو او دی رعیت دے گریوان اللہ سن او باسی دا سے کنڈ با رسول اللہ تا حوض کوثر تلا رشی اور تب او یا رسول اللہ زستا پا امت کی بی بجلی پرتا ہوں ما زستا پا امت کی بے روٹائی میں ما بچی او دا کول نن قسم دے من د خلقو حال نشو بیانولی سوال در تکوم زنانه مکتلا د مور په نظر ورته ګورئ وای پاسا دلته مه کینه عیسیان په دې لار تیریږي هغوی به راته پیغور راکوي چې د مسلمان ښځې لاس نیولی سوال کوي لږ غیرت ځان کې راوستل پکار دي نو الله دې ما کې م رحم راولي تاسې کې م دې الله رحم راولي دا سوال در تکوم چپ هر چا رحم وکي دا د عمر سنت دي د تکبیر الله خیل ساتي دا د عمر سنت دي د مونږ پابندي کوي دا د عمر سنت دي فضل خرچي نه ځان ساتي دا د عمر سنت دي د خپل مال حفاظت کوي دا د عمر سنت دي عمر رضی الله تعالی عنہ مونږ له پجن کې لوی فلسفه پرته ده الله دې زموږ حکمرانان عادلان صالحان وګرځي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين درود شریف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه اله العالمين سمره دوستان راغلي الله د دوالو جهانو په خوشاله باندې خسته کی الله د دې ټولو راغلو ملمانو دوستانو علماو عوامو خواصو الله چې سمره راغلي رب العالمين زمونږ دا بیانات الله د حکمرانانو د پاره د هدایت ذریعہ وګرځوا رب العالمین زمون په ذهن کې ماتم دا دعا وکي کله کله شیطان منګلم دوکرا کی چو دا دومره مدرسه او دا دومره لوی پروګرام دی وکړو سبب نه نسبه بدی بچو سحالی الله اکبر شیطان ډیر لوی حرامي دی الله دې د عمر فاروق په شان دي صفات ما کې او تاسو ټولو کې پیدا کی الله دې زمونږ بچی د قران او سنت اهل وګرځي رب العالمین دې خپل عالمان وګرځي دعا وکي سمره بیماران دي زمونږ د دې جمعې د مانځي او عاشق زمونږ رور هغه بیمار دې دعا ورته غواړي رب العالمین الله روح صحت نصیب کی هغه بدسي کې او आवाज کول هغه بیمار دې دعا ورته کې امتیاز ضرور زمونږ رب العالمین روح صحت نصیب کی د جمع پابندی کون کی چې څوک دې الله موږ د جمع د پابندی توفیق را نصیب کی دا دعا وکي سمره بیماران دي زمونږ د دې محله والا د دې راغلو ملمنو نور مسلمانان هسپتالونو کې په شمول زمونږ د بچي الله ټولو بیمارانو ته الله روغ صحت نصیب کی خدایا ما دو رکعت وړاندې چې وکړو تعلیم به ذاتی صدوري ما دا دعا وکړه یا الله نن به د عمر سیرت بیانو هغه کې عدل مونږ کې عدل الله راولي هغه کې انصاف مونږ کې انصاف راولي الله پاک کې ستانه يروا مونږ کې ير راولي الله پاک کې خدایا دنیا کې په خواهشاتو خپې خودلې وا الله زمون خواهشات زمون د خپل لاندې کې الله خدای مون ته خپل مين را نصیب کی سمرا دا راغلي ملمانه الله سو قرضاران د قرضونو نخلاص کی الله پچا باندې س قسم امتحانات دي خدای سره زمونږ د امتحانات نه وباسي دې مدرسې ته دعا وکي الله د علم او د کلی هدایت یو مرکز یو ګرځي تمام دنیا ته دین الله خیر ورسه خدای سمره مرګري چې می مانځل راغلي ډېر علما عوام او خواص د ډېر لری زین راغلي او سار وختي راغلي الله سمرګري زمونږ یو باباګان هغه دې تنگ نه ولکی مروت نه بیګا راغلي خدایا د دې سپنګیرو په برکت الله زما د ناچیز ګناهونه معاف کی خدایا دا علما دا طلبا دا عوام او دا خواص دا قاریان دا عوام دا د لری لری او نږدې علاقونه زمونږ یو مولوی سره د شاګردانو پلان کوچ نیولې پاغي کې راغلي یا رب یا رب یا ارحم الراحمین زخو تا ته معلومم ستا په دې ټولو بندګانو کې الله ما ته خپل ځان نه بل خیرن نه دی معلوم
ما ته د خپل ځان نه بل ګناهګار نه دی معلوم، خو یا الله په خپل فضل کرم سره الله د آقا په وسیله باندې الله مونږ معاف کی، خدای مونږ ټول معاف کی، الله مونږ ټول معاف کی، خدای زمونږ د ټولو مشرانو مغفرت فرمای. د دې مدرسې اراکین معاونین زنانه او مردانه چې وفات شوي قبرونه الله منور معطر وګرځي، ژوندي الله زمونږ بچي خدای ټول دینداره کی، آخر وخت زن کدن کې زمونږ او دوی دا کلمه نصیب کی چې لا اله الا الله محمد.